اختر دی بختور دی پا کلی پا گودر دی اختر دی بختور دی پا کلی پا گودر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا پا غر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا پا غر دی. د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه او درنښت مې ومنئ. لوی اختر مو مبارک شه. هیله ده چې روغ او جوړ به وئ او دغه اختر به مو تر دې دمه په خوشحالۍ سره را رسولی وي. قدرمنو لیدونکو نن د مزار شریف ښار ته راغلي یو او دلته به د مزار شریف ښاریانو څخه وپوښتو چې دغه اختر یې څنګه پیل کړی او څومره د خوشحالۍ د امن او د سکون احساس کوي. زموږ ملتیا وکړئ. اختر دی بختور دی پا کلی پا گودر دی اختر دی بختور دی پا کلی پا گودر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا پا غر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا پا غر دی. وطن دی وی آزاد آباد دی وی آباد تر سره یې کړې را بازمون ملي مراد تر سره یې کړې را بازمون ملي مراد راځئ چې یې په خوله کړو هر څوک چې ما. قدرمنو لیدونکو اوس دلته زموږ د یوه هیوادوال سره ولاړ یو. د دوی څخه به وپوښتو چې دی د اختر په دې ورځ باندې راغلی دی ښار ته او په ښار کې د څه شي لپاره راغلی دی. په لومړي سر کې وروره اختر دی مبارک شه. عیدتان مبارک باشه. تشکر برادر محترم. سلامت باشی. خدا کمتان نکنه. با عزت باشین برادر. تشکر. اسمتان؟ اسم ما زلمه است از شهر مزار شریف. تشکر زلمه جان. امروز بر ما بگوین روز عید چطور سپری کردین و چطور بود روز عید؟ شکر فضل خدا خوب است. مردم جمع جوش است. مردم در سایه همین ما آزاد خرید فروش خودم میکنم. دیگه فعلا ما خوش هستیم. زندگی آرام و سهولت داشتیم. شما به خاطر چی آمده بودین؟ چی میکردین در شهر؟ در مزار آمدیم. شهر مزار برای خریداری چیزای میوه یا مثلا لباس بعضی چیزایی که ضرورت عید داریم ما را خریداری میکنیم. فکر کنم اینجا دستمال میگیریم. یک دونه دستمال کار بود. یک دونه دستمال میگرفتیم برای خود به خاطر که هوا گرم است. آدم یک طرف میره به خاطر. بالکل. امسال در مزار شریف این هوای گرم آمده و هوای گرم که از این دستمالا نباشه خب باز رفت آمد در خانه دوستان نمیشه. خب چطور بود قیمت های دستمالای مثال و شما گرفتین نگرفتین؟ فعلا خب از 150 روپه 60 روپه تا 100 روپه متفاوت نظر به اندازش به متراژش هر رقم نرخ است دیگه. نظر به خود ما که چقدر خود سایز خودش میگیریم کلانش میگیریم در خود ما ضرورتش ما اندازش میگیریم برای خود ما. و از امنیت امسال چطور چقدر خوشبین هستین و امنیت چطور است در شهر مزار شریف؟ روزای عید چطور سپری میشه؟ خدا خیلی خوب هستن. مردم فضای آزاد میگردن میشینن. خانما جوانا بچه‌ها موسفیدا آزادانه میگردن. هیچ گپ نیست. هیچ کدام جنگجال نیست. ممانعت نیست. اگر ممانعت هم شود جنگجال شه حاضر آمده هستن بدر مسئولین دفتن پیکرد قانونی گرفتار میشن. بله. و پیامتان برای ما بگوین. پیامتان به دیگرها چی است؟ کسایی که شما را میبینه و کسایی که بیرون از کشور است با اونا چی گفتنی دارید؟ پیامتان به اونا هایی که میخواین که از وطن میرن خواهش میکنم که نرن. وطن است. اونجایی که اونها رفتن وام در فاز دوباره برگشت هستن که بیایم در وطن آرزوی زیرا میکنن. اونجا هم جایی نیست که ما شما وطن خود فکر کنیم. دیگه خیلی خوش هستیم. دیگه ان پس خوب شد رئیس روز به روز. وضعیت هم خوب است. امنیت هم خوب است. ما خیلی خوشحال هستیم. تشکر برادر عزیز. باز امیدتان مبارک باشه. بخیر باشین. راځئ چې په خوله کړو هر څوک چې ما راور دی د ټولو مبارک شاپو سماکا په غر دی اختر دی بختور دی په کلی په ګودر دی اختر دی بختور دی په کلی په ګودر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا په غر دی د ټولو مبارک شاپو سماکا په غر دی. قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او دلته به د یو بل کاکا څخه وپوښتو. دی هم نن راغلی دی اختر خریدارۍ لپاره او نو چې په دغې ورځ کې دوی ته څه ضرورت شوي د اختر په ورځ راغلی دی له دوی څخه به وپوښتو. کاکا جان عیدتان مبارک باشه. سلام علیکم. عید شما مبارک. خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ سلامت باشین. اسمتان؟ اسم محمد ایوز است. محمد ایوز. خب امروز بر ما بگوین که به خاطر چی آمدین در این روز عید و
چی ضرورت بود که باید در شهر بیاین و خریداری بکنین؟ بله بله انشالله عید است، روزای عید است، انشالله آمدیم به اینجا که یک میوه عید خریداری بکنیم، شهر دیدن بکنیم. الحمدلله شهر هم وضعیت خوب است، کاروبار هم خوب است از مردم. دیگه همین میوه عید خریداری میکنیم. بسیار خوب. و چطور است فضای مردم به چه حالت است و همچنان امنیتشان چطور است؟ امنیت خوب است نیست؟ چقدر از امنیت راضی هستین؟ مردم ها در کدام حالت است برای ما بگوین؟ انشالله الحمدلله امنیت هم خوب است، مردم ما هم خوش است از زمین فعلا که حالت همین رقم است، خوش هستند، کاروبار هم خوب است، بد نیست. مقصد او کسایی که بیکاری است اونا خب بیکار هستند، کار یک ذره کمچین است. دیگه او کاروباری که در داخل شهر کار میکنند، دست فروش ها هست، میوه فروش ها هست، دکاندار هست، کارایشان خوب است. امنیت هم الحمدلله خوب است، از وقتی که امارت اسلامی است امنیت شهر ما خوب است الحمدلله، خیلی خوب است، خوش است. سلامت باشیم. درباره قیمت ها هم بر ما بگوین. قیمت های امسال چطور است؟ از میوه تازه، از میوه خشک قیمت های چطور است؟ بلند است زیاد یا کم است نسبت به سالهای قبلی؟ میوه ها خو الحمدلله خیلی خوب است، از میوه خشک و تر خوب است، زیاد است. اما یک گپ است که برادر وقتی که غریب نداشته باشه اما ارزان هم که باشه برش قیمت است. و کسایی که دارن که میخورن خو برش پیدایش خوب است که میخورن نوش جانشان. و برادر ما که کار و کاسبی نداره که روزانه 100-200 روپیه و میوه و چیزام خوردن نمیتونه، دو قیمت است دیگه. ان شاء الله بالای از اونها هم الله پاک رحم بکنه. و پیامتان برای بینندگان و همچنان برای کسایی که فعلا در خارج از کشور به سر میبرند و با اونا پیامتان در کل چی است؟ او برادرها و همشهریان ما، وطندارای ما از قبیل خواهر و برادرای ما که از وطن دور هستند، در کشورهای خارج زندگی میکنند، خداوند اونا را هم در وطن ما باز بگردانه. اونا را هم چقدر شاید وطن خود یاد بکنن، خاک خود یاد بکنن که ما در وطن خود باشیم، در این روزهای در کنار فامیل و قوم و خویش خود باشیم. لیکن از وطن دور هستن بسیار برایشان سخت است. اگر چند وطن ما اگر کاروبار نیست، سختی است، باز هم اونا یاد وطن خیلی میکنن. مشکل است که در دیگه وطن بیگانه زندگی میکنن. خداوند متعال وطن ما راضی کنه بیشتر آرام و امنیت و کاروبار برای مردم خوب باشه. دیگه اونا هم به وطن خود بیاین، در کنار فامیل و قوم خویش خود باشن. وطن ما و شما بسیار یک خوب وطن است، اما از دست کاروبار و غریبی نبودیش جوانای ما خیلی هاشون دیگه وطن مسافر هستن، مهاجر هستن، سخت است برشان. تشکر، سلامت باشین، عید خوش و خوشحال داشته باشین. جهان سپاس از شما. زنده باشین. تشکر. بخیر باشین. تشکر. خیر ببینین. زنده باشین. قدرمنو لیدونکو، اوس راغلی یو هغه ځای ته چې تازه میوه پکې خرڅیږي. و په پښتو چې په دغه اختر کې د تازه میوې هغه قیمتونه څنګه دي، په ټوله کې سږکال د بلخ ولایت د تازه میوې حاصلات څنګه دي، د خلکو وضعیت څنګه دی، څنګه اخلي یا نه اخلي، په دې اړه به د تازه میوې د پلورونکو څخه وپوښتو. زموږ ملتیا وکړئ. د وطن لزمکې کینې کرکې شورکې نفاق ته ټیټې ما شدا څوکې اسمان څکې نفاق ته ټیټې ما شدا څوکې اسمان څکې وطن د ټولو مور ده وطن مو د زړه. سلام بیادر، عیدتان مبارک باشه. بخیر هستین؟ صحتمند هستین؟ شکر فضل خدا. چطور است کاربارتان و عید چطور آغاز کردین؟ عید فقط این بازارک‌ها زیاده، نام خدا خوب شده، غلیمه شده، روز عید است. خرید فروش خوب است. بله. چطور است تربوز مردم میگیره نمیگیره امسال نسبت به دیگه میوه ها؟ خرید و فروش تربوز چطور است؟ نام خدا خوبش است، تربوز خوب مردم میبره، گرفته تربوز بازارش خوب است. مثلا بازارش خوب است. چند است قیمت های تربوز؟ ارزان از این کیلو 13-12 رقم سودا میکنیم. مقصد تقریبا سیرش چقدر میشه؟ سیرش 90-80 رقم سودا میکنیم. بسیار خوب. و در کل فضای عید چطور است در مزار شریف؟ امنیت چطور است؟ چقدر خوش هستین از فضایی که فعلا ایجاد شده، امنیتی که فعلا است و شما با دل آرام میتونین بین شب و روز دکانداری بکنین؟ از این چقدر خوش هستین؟ بسیار خوش هستیم که بیگم سودای ما رو میکنیم. ما دیگه هیچ کس که ما کار نداره، فقط دستور سودای خود هستیم. مقصد سودای خود خوب است، بازاران خوب است، امنیت ما خوب است. شکر الحمدلله خوب است. سلامت باشین. و در کل پیامتان چی است برای دیگر جوانا، با کسایی که خارج از کشور به سر میبرن، برای دیگرها پیامتان بگوین و میتونین عید مبارکی هم بکنین؟ پیام ما در مردم رقم است که کار و غریبی در افغانستان ما خوب است. در دیگه ملکای مردم چی کنه رفتن ناشون کار میجه است. اگر بخواد کار کنه کار میجه است. وقتی که میرن دیگه کار و غریبی نیست، گفتم میره دروغ بهانه کنه. بله. سلامت باشین، وقت خوش داشته باشین، عید خوش داشته باشین. تشکر.
ګرانو لیدونکو دلته اوس د یو بل کاکا سره ولاړ یو د دوی څخه به وپوښتو چې ماشاءالله رنګارنګ میوه یې دلته راوړې ده او خرڅوي یې. د دوی کاروبار څنګه دی په ټوله کې د دغه اختر ورځې څنګه پیل کړي دي او څنګه تیروي. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلامت باشین، عیدتان مبارک. عید شما مبارک. اسمتان؟ اسم ما فرشاد است. فرشاد. چطور است خرید و فروش میوه؟ الحمدلله شکر خوب است. و عید چگونه آغاز کردین؟ چطور است روزهای عید چگونه سپری میشه؟ الحمدلله شکر تا فعلا خوب سپری میشه. خوب است، مردم ها در کار و بار مصروف است، خوب است، خرید و فروش هم خوب است شکر. ماشاءالله دیگه میبینیم چند رنگ میوه شما دارین. قیمتایشان چند است و خریدش مردم چطور علاقمندی داره؟ میخره نسبت به سالهای قبل خریدش فروشش چطور است؟ شکر خوب است. مقصد اینی که از مالته مصری است. این از خارج میاد، قیمتش است 120 افغانی. خوب است، مردم ما میخرن. و اینی مالته ما که است ایرانی است، قیمت از این است 80 افغانی الی 90. ایران خوب است میخره. کسی که اقتصادش خوبتر است از این میخره، کسی که اندک ضعیفتر است باز از این میخره. بله. کیوی چطور است؟ کیوی قیمت چند؟ کیوی دیگه یک قوطیش 130 افغانی است. فعلا در این فصل شاید میوه های کشور خود ما مثل تربوز و زردآلو و آلو گیلاس و شفتالو و دیگه میوه هایی که در کشور خود ما است اینا برآمده باشه، قیمت های اینا با آمدن میوه کشور خود ما پایین میاد بلند میشه چگونه است؟ نه میوه خود ما که برای یک کمی کاهش میاد در قیمت های مال های خارجی. الان اگر که میوه خود ما نباشه قیمت های از این ذره بلندتر میره. حالی که الحمدلله شکر تربوز برآمده، این خربوزه برآمده، یک کمی مردم زیادتر از میوه وطنی استفاده میکنه. بله. و درباره فضایی که فعلا ایجاد است، مزار شریف ماشاءالله یک ولایت امن است. از امنیت چقدر خوش هستین و دکانداری شما چقدر با خوبی و خوشحالی پیش میبرید؟ انشالله ما تشکر میکنیم از امارات اسلامی. شکر امنیت ما بسیار خوب است. همین کراشام تیت و پرک بود، منظم کرده کلگیش، بسیار خوش است. مردم سرک هم باز شد، رفت آمد میکنه، بسیار خوش هستیم. و پیامتان برای هموطنان عزیز ما، کسایی که شما را میبینن؟ پیام همیست که فقط سر تا سر افغانستان صلح امنیت میخواهیم. پیام ما همی است. وطن د ټولو مور ده، وطن مو د زړه سر دی، د ټولو مبارک شه په سما که په غر دی، اختر دی بختور دی په کلي په ګودر دی، اختر دی بختور دی په کلي په ګودر دی، د ټولو مبارک شه په سما که په غر دی، د ټولو مبارک شه په سما که په غر دی. اختر دی مبارک شه. ناامني به و مثال احساس د ترس ملاره. اوس چې د احساس د ترس نه لرو فضل رب ډېر په راحتۍ سره خپل کاروبار کوو. خپل کاروبار ټول فکر خپل کاروبار کې د امنیت لحاظه کوم ستونزه نشته دی فضل الله. مننه. او څنګه د خرید و فروش د چپلاق و چپلاق سږ کال ډېرې خرڅېږي؟ ښه دی فضل رب. د تېر کال په پرتله سږ کال چې دی هغومره کې بازار نشته. مخکې اختر کې ښه بازار
خلکو ډېر ارڅه اخیستل ولی دې اختر کې هغو نه ښه بازار نه و خو خلکو پوره کړي دي نو د تېر اختر یې دې اختر ته ساتلي حتما او قیمتونه به مو لوړ کړي نه قیمتونه چې دي مخکې اختر نه دې اختر کې راټیټ شوي په دې خاطر چې موسم د چپلکې ختمېږي د هماغه خاطر غواړو چې چپلک هم خرڅ کړو په ځای باندې بېرته بوټ راوړو د هماغه په حساب باندې قیمتونه هم ډېر نازله کړي دي ډېر کم تنپل او په 50 روپیو په 10 روپۍ ګټه باندې ورکوي ډېره مننه انجینر صاحب چې وخت مې دې ونیو وخت دې راکړه کور دې ودان بیا دې هم اختر مبارک شه ډېره مننه خوشحاله اوسئ ګرانو لیدونکو دلته یو ورور راسره ولاړ دی د دوی څخه به وپوښتو چې دی په اختر کې راغلی دی او دغه اختر ته د څه شي لپاره راغلی دی څه شی خریداري کوي او د څه شي اړتیا وه چې د اختر په ورځ یې راشي ښار ته سلام علیکم ورور اختر دې مبارک تا دې مبارک شي منځونه تلاوتونه دې قبول شه ډېره مننه کور دې ودان دا راته وایي چې څنګه راغلی د اختر په دغه ورځ باندې ښار ته نو زه پخپله دلته د بوټو د اخیستلو په خاطر راغلم ځکه چې اختر دپاره مشتریان راځي دی نه بوټ اخلي نورې سوداوې اخلي نو زه نن بازار ته راووتم چې د یو جوړ بوټ اخیستلو په خاطر راغلم یو جوړ بوټ مې راونیول ډېره مننه بوټونه څنګه دي قیمتونه یې څنګه دي قیمته شوي ارزاني شوي ده څنګه دی والا بوټونه خو نسبتا بل اختر ته اوس بازارونه چې دي لږ لږ قیمتونه یې ټیټ شوي دي که نه کوچني اختر کې وو قیمتونه لوړ شوي وو اوس کله بازار کې مو کوم بوټونه چې ولیدل او هغه څه نه څه قیمتونه یې کم وو مننه نور په ټوله کې د دغه اختریزې فضا څنګه څه رقم ارزوئ امنیت څنګه دی کاروبار د خلکو څنګه دی خلک څومره ورته خوشحاله دي دغه تر اوسه پورې الحمدلله امنیت له لحاظه امنیت او خلک خوشحاله دي خپل تجارت کوي او خلک خپل اختر په ښه ډول ترسره کوي نو دی خوشحاله دي روزانه ژوند په ښه ډول ترسره کوي ځکه دی د حکومت نه هم د امنیت له لحاظه ډېر خوشحاله دي که څه ناڅه هم د اقتصاد له نظر خلک اقتصاد یې څه ناڅه خراب شوی دی خو بیا هم امنیت چې په کوم ځای کې وي هغلته اقتصاد پخپله جوړیږي نو اوس کوم دکانداران چې دي خپل سودا چې خرڅوي په مشتریانو باندې ښه په ډاډمن ځای کې ښه په خوشحالۍ د یو د بل څخه هغه خرڅوي مننه او که دا راته وایي چې د ځوانانو لپاره د هغو ځوانانو لپاره بالخصوص چې په نورو هیوادونو کې ژوند کوي پیغام دی د ځوانانو دپاره ما پیغام دا دی چې دی هغه ځوانان چې په خارج کې دي خپلې کورنۍ ته څه ناڅه هلته کومک وکړي یا دی راشي خپل افغانستان خپل وطن ته چې خپل مور پلار وویني او که چیرې هغه خارج کې وي دی باید تعلیم ترسره کړو که نه او که کوم داخل کې کوم ځوانان چې دي باید خپل وخت په ښه ډول ترسره کړو او خپل درسونه تعقیب کړو ځکه ځوانان هم دغه وخت چې تعلیم وخت دی نو که چیرې د اقتصاد څه ناڅه ضعیفه وي خو بیا دی خپل کوشش وکړو چې خپل تعلیم ته پرمختګ ورکړو ډېره مننه ودان اوسې ښه اختر ته غواړم بیا دې هم د اختر مبارک ګرانو دوستانو اوس راغلي یو د وچې میوې دغه راستې ته او دلته به د وچې میوې له پلورونکو څخه وپوښتو چې د دوی کاروبار څنګه وه د وچې میوې خرید و فروش په دغه اختر کې څنګه وه او دې ته ورته د دغو دکاندارانو کاروبار په ټوله کې په دغه اختر کې څنګه دی او څومره له خپل کاروبار څخه راضي دي د دغه دکاندارانو څخه به وپوښتو زموږ ملتیا وکړئ ناول سنت دوی ټول دی و وجود دی یا ګوتې یا لاسونه دوی ټول دی و وجود دی یا ګوتې یا لاسونه د ټولو برکت دی چې ستوری زمونږ بر دی د ټولو برکت دی چې ستوری زمونږ بر دی د ټولو مبارک شه په سما که په غر دی اختر دی بختور دی په کلی په ګودر دی اختر دی بختور دی په کلی په ګودر دی سلام بیادر عیدتان مبارک باشد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من به نوبه خود عید سعید قربان را به شما و همه ملت غیور و مسلمان افغانستان تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. سلامت باشین برادر عزیز. میشه اول نامتان رو بگوین، نامتان چی است و چگونه سپری شد تا این دم عیدتان؟ بخیر سلامت باشین. من سیب‌الله حبیبی هستم، یک تن از دکانداران شهر مزار شریف و به جواب سوال شما بگویم که الحمدلله بازار عید در شهر مزار شریف همانند سابق پر جمع و جوش بود و مردم افغانستان بالخصوص مردم شریف شهر مزار شریف و ولایت بلخ جوقه با فامیلای محترمشان یک جا در شهر می‌برآمدند و از دکان‌های رسته قنادی یا شیرینی فروشی و بالعموم دکان‌هایی که شیرینی با فروش می‌رساندند خریداری می‌کردند و
تا بتانن سفره دیشان با می شینی بابایی که موجود است تزیین بدمایند. سلامت باشین برادر عزیز. میشه بگوین درباره قیمت‌های میوه خشک نسبت به سالهای قبل، به عیدهای قبل چگونه است؟ قیمت است، ارزان است؟ درباره قیمت‌های میوه تان بگوین. خوشبختانه 1 و 2 ساله که امارات اسلامی افغانستان حاکم است در افغانستان، قیمت ها نهایت پایان است. فرض مثال ما به شما بگویم که 1 کیلو پسته ترکی را تقریبا 3 سال پیش 4 سال پیش و همانند سالهایی که از او قبل تر میشه تا 1200 افغانی 1300 افغانی در فروش میرسید و الحال که شما فعلا ما شما مصاحبه میکنیم و صحبت میکنیم یعنی قیمت نیم آمده. قیمت 1 کیلو پسته ترکی فعلا 6500 700 افغانی به فروش میرسه و این نمایانگر از این است که قیمت ها کاهش یافته و یک تنها در عموم در بخش شینیباب نه، تا جایی که من معلومات دارم در عموم قیمت ها از مواد استزاقی گرفته تا شینیباب و غیره قیمت هایی که با پول ارتباط دارن قیمت ها نهایت پایان است. بله بسیار خوب. و این که قیمت ها پایین بیه تمام مردم افغانستان ولو که اقتصادش خوب باشه یا خراب باشه میتونه روزهای عید به خوشی و خوشحالی سپری کنه و اگر قیمت ها بلند باشه و امکانات نداشته باشه شاید یک تعداد وطنان عزیز ما که اقتصادش خراب است شاید همین روزهای عید به خوبی و خوشحالی سپری کرده نتونه. ولی بازم از تمام کسایی که وسع از ایره داره که همسایه کسایی که همسایش است و روزگارش خوب نیست با اونا همکاری و کمک داشته باشه و همچنان از یک طرف خو دل ما جمع است و گپ بسیار خوشحالی است که قیمت‌های میوه خشک میوه تازه تا جایی که ما از دکاندارای میوه تازه هم پرسان کردیم اونا هم گفتن که میوه تازه امسال بسیار ارزان است و با ارزان به فروش میرسه. جای بسیار خوشی است. و پیامتان برای مردم افغانستان بالخصوص مردم شهر مزار شریف چی است؟ انشالله امسال امنیت هم بسیار خوب است و امنیت مردم میتونه در روزای عید غیر از روزای عید تا نصف شب بیاید در دکانداری خود و در کاروبار خود برسه. درباره امنیت هم به ما بگوین و همچنان پیامتان بگوین. خب خوشبختانه از امنیت فعلی که ما تنها از شهر مزار شریف اگر صحبت بکنم ما تا 12 1 بجه شب حتی تا صبح با بتونیم دکانداری بکنیم با خیال راحت دکانداری میکنیم و این یک گزینه خیلی مثبت است. روحیه خیلی خوب است برای دکانداران که به کاروبار خود بپردازند و پیام ما گفتنی ما به هموطنان عزیز ما و دولت اسلامی ما هی است که نرخ‌ها که همانند امروز پایان است به می سویه به می سیستم نگهداری شود و بلند نره و پیام ما به هموطنان ما است که اگر دارا هستند اگر سرمایه خوب دارند زندگیشان بهتر است دست فقیر بگیرن تا خداوند در آخرت دست از نار بگیره و جنت را نصیبشان نماید. سلامت باشین. تشکر. باز امیدتان مبارک باشه. تشکر از اینکه بر ما وقت دادین، وقتتان نگرفتین. بخیر باش. سلامت باش. بخیر باش. سلامت باش. سلام علیکم وایس محترم، عیدتان مبارک باشه. سلامت باشید. جور باشید. شما را هم تبریک. بخیر باشید. سلامت باشید. صاحب شما امروز در شهر آمدین در روز عید و ایره بر ما بگوین چی را گرفتین، چی را خریداری کردین، چطور است قیمت ها؟ ما کلچه گرفتیم، نقل گرفتیم، چاکلیت گرفتیم به خاطر روز عید. بخیر. بسیار خوب. قیمت ها چطور است؟ قیمتاش مناسب بود، خوب بود، بد نبود. ارزان خوب است فضل خدا. نه بخیر آرامی فضل خدا. و در کل امنیت چطور است؟ مثال در روزای عید چگونه سپری کردین تا این دم عید و فضای مزار شریف چطور است؟ حالا خیلی خوبه. امنیت از فضل خدا، کس کار نداره، هوای خوبی. امنیت از کس کار نداره، یعنی هوای خوب است دیگه. بسیار خوب. پیامتان چی است برای مردم؟ پیام ما دیگه مردم آرام باشه، یک 4 روز امنیت باشه، ارزانی باشه. یعنی خوب بود. ما دیگه آدم غریب هستیم. بسیار خوب. تشکر عزیز صاحب. تشکر وقتتان نگرفتیم. بخیر و سلامت باشین. در طول مبارک شب و سماکا بغردی اختر دی بختور دی پاکلی پاگودر دی اختر دی بختور دی پاکلی پاگودر دی در طول مبارک شب و سماکا در طول مبارک شب و سماکا بغردی. دلته به هم وګورو چې آیا د اختر په ورځ کې هم
څوک شته چې راشي او خپل ځان لپاره لباسونه یا تیکه واخلي او که نه ټولو د ځان لپاره له مخکې نه کالي جوړ کړي دي. کیدای شي داسې خلک هم وي چې هغوی د اختر نه مخکې وخت یې نه وي کړی یا ورڅخه خیاطانو نه وي اخیستي او یا دغسې د نورو ستونزو سره مخ شوي. خو په دې اړه به له دغه ورور څخه وپوښتو او د دې ورور سره به موږ خبرې ولرو چې آیا دغسې څوک هم و چې د اختر په ورځو کې راشي او د دوی څخه تیکه واخلي او همدارنګه نور دغه په اختر کې په ټوله کې د دوی کار څنګه وه او خرید څنګه و د خلکو قیمتونه څنګه دي د دې ټولو په اړه به د دغه ورور څخه وپوښتو. سلام علیکم یادم. پیام شریف روزانه ما استاد عبادت. روز شما مبارک باشین. عیدتان مبارک باشین. روز نماز شما قبول عید شما مبارک. بخیر و سلامت باشین. چطور بود عید تا این دم؟ چگونه سپری کردید؟ خدا را هزار بار شکر. عید یک عید پر از ممنوع و صمیمیت، یک عیدی بود که پر از خاطره و با بعضی از تحولاتی که مثلا در بازار آمده بودن نرخ و نوای تکه از قبیل اجناس خرید و فروش لباس ها و مثلا پوشاک کباب یا چبلی باب یا تکای مردانه، خدا را هزار بار شکر امسال نسبتا به سال قبل خوب بودن بازار ما. و چون امروز روز اول عید بود به خاطر از که بعضی از کسایی که مثلا وظیفه داشتن یا مثلا مصروفیت داشتن نتونستن که در مثلا ایامی که بیرو بار عید بود آمدن نتونستن امروز آمدن، چون به خاطر مشتریایی که ما داشتیم امروز اول عید آمدیم و دکان خود باز کردیم و چیزایی که مثلا ضرورت مردم بودن تا فعلا ان شاء الله داخل دکان هستیم. سلامت باشین. و چطور است قیمت‌های تکه امسال نسبت به سال‌های قبل با عیدهای قبل ارزان شده قیمت شده باره ازی هم بگویید؟ نسبتا به سال قبل خدا را هزار بار شکر امسال نرخ و نوای پوشاک یعنی تکای مردان خوب بودن، مناسب بودن بر طبقه کسایی که مثلا اقتصادشان ضعیف بودن هم تکایی داشتیم که مثلا مناسب حالشان بودن گرفتن، خوب بودن امسال نسبت به سال قبل نرخ تکه خوب بود امسال. و وضعیت بازار چگونه است؟ مثلا از نگاه امنیت چقدر شما راضی هستین که مثال میتونین به دل آرام بین دکانداری خود بکنین و در روزهای عید غیر از عید تا وقت شب بشینین و به کار خود ادامه بدین چقدر خوش هستین؟ در این نزدیکای مراسم عید ما شاهد ازی هم بودیم که تا 12 بجه شب 1 بجه شب بودیم. از نگاه امنیت خدا را هزار بار شکر امنیت ما خیلی خوب است. ما میتونیم که به دل آرام در دکان خود بشینیم. مثلا بعضی وقتایی بود که بیروبار ما زیاد بود مال بر ما میرسید، تکای ما مثلا مال ما میرسید یا تا 1 بجه شب 12 بجه ما دکان بودیم. خدا را هزار بار شکر از نگاه امنیت دل ما خیلی آرام است. امنیت هم است ان شاء الله دیگه از نگاه امنیت خاطری چیز نداشتیم که خدا نخواسته هراس داشته باشیم که ترسی داشته باشیم. خدا را هزار بار شکر امنیت خوب بود. بخیر باشین. و فعلا میپرسیم که تکه ها چطور است؟ کدام تکه قیمتتان است و قیمت ترین تیکه تا چند دارین؟ ارزانش چقدر است؟ درباره تیکا برای ما بگویید. تیکه از چند کمپانی داریم که از عربی است، تیکا هندی داریم، تیکای پاکستانی داریم از کراچی پاکستان است، تیکای گریس. دیگه هر کدامش کوالیتی و قیمت خود داره. تیکای ما از 120 افغانی شروع میشه، 100 افغانی شروع میشه تا 250 افغانی را. هر قسم تیکه داریم. و جنس های مختلفی که شما در بالا میبینید تیکای عربی است، تیکای هندی است یا تیکای چینایی است. و تیکای پاکستانی داریم، تیکای خیلی خوبش. دیگه هر کدامش نرخ و نوای خود داره. از نگاه کوالیتی تیکای چیز خود داره، کیفیت خود داره. تشکر برادر عزیز و پیامتان پیام عیدی اگر داشته باشین برای هموطنان عزیز ما و برای بینندگان تلویزیون. پیام خاصی ندارم، یگانه پیامی که دارم دیگه بودن ما در وطن فرض عین است. یعنی ترک وطن برای ما شما به این معنی نیست که خدای نخواست اگر تولاتی به خدا را هزار بار شکر از نگاه امنیت و اقتصاد جور میشه ان شاء الله. پیام خاصم میشه که خداوند یک صلح و امنیت و سرتاسری دائمی را برای افغانستان ما شما داشته باشن و دیگه بودن ما در وطن فرض عین است. تشکر. سلامت باشین. وقت خوش داشته باشین. بازم عیدتان مبارک باشه. بخیر. سلام بیادر عیدتان مبارک باشه. عید شما مبارک باشه. سلامت باشین. بخیر باشین. نامتون چیه؟ ادریس هستم از شهر مزار شریف. دیگه خدا کنه که روز خوب و خوش داشته باشین. سلامت باشین. سلامت زنده باشین. و امروز روز عید است، شما آمدین بازار چی ضرورت داشتین؟ به خاطر چی آمدین؟ درباره ازی برام بگین. لباس می‌خواستم بخرم به خاطر ایام عید است. دیگه چبلی، دستمال واسکت از چیزا می‌خواستم بخرم. بسیار خوب. چطور پیش از عید نگرفته بودین؟ مشکل چی بود؟ دیگه نبودین از جای از کدام کشور دیگه نآمدین یا از ولایت دیگه نآمدین یا خلاصه کدام مشکل دیگه داشتین که امروز در روز عید شما؟ بله یک مشکل بود. ایران بودیم، رد مرز شدیم، آمدیم یه ذره فرصت نبود. دیگه یک مقدار پول تازه دست ما آمد. دیگه تا که آمدیم دیگه نزدیک شد، باز خواستیم روز اول بگیریم، یک ذره قیمتا مناسب می باشه. ما خاطر خواستم بیایم روز اول بگیریم، دیگه قیمتاش مناسب می باشه. چطور است باز خیاط میگیره جور میکنه؟ بله خیاطا کس از خود ما است، دیگه
قیمتاشون هم مناسب است. تیکه بگیریم بعدا امروزشون صحبت میکنیم ببینیم که قیمتا را چند میگن دیگه. اینا آمدیم که ببینیم رنگا و جنسا را انتخاب کنیم. تو فعلا تیکه خوشت آمده انتخاب کردی نکردی؟ خب رنگش رو بپرسیم برای ما میگه نمیگه چه رقم. ماشاءالله بسیار یک رنگ خوب و یک رنگ. تشکر، زنده باشین، لطف کردین. تشکر، زنده باشین، لطف کردین. بله لطف کردین، تشکر. میتر چند گفتین برادر؟ از دل قیمتش 185 خاطر امروزی که مراسم عید است ان شاء الله تخفیف خیلی پایین‌تر باشه انتخاب کردیم بخاطر ان شاء الله بسیار ارزان باشه. درست است. به خاطر اینکه هم خرچی تو را به در قند داده باشیم و هم باشه. تشکر، زنده باشین، لطف کردین. تشکر. خیر باشین. و شما بگوین پیامتان برای چون شما نو گفتین که از ایران رد شدین. برای او کسایی که فعلا در ایران به سر میبره و جوانایی که دیگه است برشان پیامتان چیه؟ ما پیام این است که همیشه باید در کشور باشن، هیچ وقت برای کشور مردم کار نکنن. همیشه باید به کشور خود ما کار کنیم چون افغانستان کشور خود ما است. باید ما به کشور خود کار کنیم، نه که باید بریم به کشور مردم کار کنیم. ما باید از خود ما خود بسازیم، نه که بریم برای مردم بسازیم. همیشه حرف مردم را گوش کنیم، همیشه کار کنیم، یک لقمه حلال پیدا کنیم. امی برای ما بس است. بسیار خوب، بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین، وقت خوش عید و خوش داشته باشین. بخیر سلامت باشین. ګرانو دوستانو اوس دلته زموږ دغه ورور عطر فروش دی. عطر خرڅوي، د ده خواته هم راغلی یاستو. له ده څخه به هم وپوښتو چې په دغه اختر کې د عطرونو خریداران څنګه دي، اختري کې عطرونه اخلي یا نه اخلي، د عطرونو قیمتونه څنګه دي. په دې اړه به د دغه ورور څخه وپوښتو. سلام علیکم بیادر. سلامت باشین. اسمتان؟ اسم عتیق الله است. بله. عتیق الله؟ ظاهری. عتیق الله ظاهری. بله. چطور است عید تا این دم؟ الحمدلله شکر. سپری کردین؟ کل گلزاری سپری میشه عزیز دلم. خوب است؟ بله. کاربارتان چطور؟ الحمدلله شکر از خدا راضی هستیم جگر. خب عطر چطور است؟ مردم میگیره نمیگیره؟ چقدر؟ دیگه مردم میبره چون عطر یک چیزی هست که نظافت است. کل مردم عطر میگیره الله خندم. بله. قیمتای عطرتان چطور؟ قیمتای عطر مختلف است دیگه، به هر رقم هر بای است دیگه الله خندم. قیمتای عطر اما پایین ترین عطرتان از چند روپه شروع میشه؟ باز بالایش چقدر است؟ درباره قیمتش برام. قیمتاش هست 100 هم، 200 هم، 300 هم، 500 هم، 600 هم، 1000 هم، هر لایق به توانش میگیره. بله. اما قیمتترین عطر به نام چی است؟ به نام بلک افغان میگه. بلک افغان. و چند روپه است؟ 300 روپه است. 300 روپه. کسی 10 سی بگیره 1000 میشه، که 5 سی بگیره 500 میشه. یک 100 روپه. خب و اگر 10 سی میگیره 10 سی 1000 میشه. بله. قیمتترین عطر است. غلان بوش یک هفته و 2 هفته نمیره بوش. یک هفته بوش میمونه. ضمانت است. ضمانتی گارانتی یک هفته. بلک افغان. خب کلگی شنویدگی است. بله. بلک افغان. بله. کدام عطر است دیده میتونیم؟ به نام بلک افغان میگه. بیادر تندم اینی است یک بلک افغانی است که کالا رو داغ نمیکنه. مثلا سفر اینی یک است که کالا رو داغ میکنه. کیفیتش بالا، او با کیفیتش بالاتر است. به نام عطر بلک افغان میگه. تخمش افغانستان است، کارکردنش فرانسه کدگی است. فرانسوی است. فرانسوی است. بله. و ارزان عطرتان باز کدام است؟ ارزان ترین عطر ما بیادرم که است به نام اینی به نام کلواتر میگه. ارزان تر است که مردم 101 150 و 60 و 70 و 80 میخوام میبره. اقتصادی. از این 24 ساعت گارانتی. 24 ساعت. بله. عطر 24 ساعت هم ایناست. بله. بله. نیست 24 ساعت. بله. این بازار که عطرها سودا میشه اونا مکملش هم قیمت هم که بگیری 24 ساعت نمیکنه. اونا با نام عطر خوبشون نارا میتن. ولی دیگه دکاندار خوب از مال خود تعریف میکنه. مال خودش و خراب نمیکنه. باید آدم در کار خود باید صادق باشه. چی روی میدان باشه، چی دکان باشه، چی روی میدان باشه. مگم در کار صادق باشه. بالکل. در کار که صادق باشه هیچ وقت کارت نمیسازه. بالکل. و از امنیت چقدر راضی هستین شما در این سرک عطر فروشی میکنین؟ امنیت چقدر خوب است و شما چقدر راضی هستین نسبت به سالهای قبل که شما با خوبی نمیتونستین در شب و روز در اینجا کاروبار بکنین؟ فعلا چقدر؟ الحمدلله شکر دولت ما امارات اسلامی شکر خدا راضی هستیم. الحمدلله شکر وطن ما آرامی از جنگ و دیگه گم شده است. خداوند خوش هستیم که بقسم دولت ما میخوایم الله خندم. راضی هستیم. پیامتان برای مردم چیه؟ پیام ما در این مردمی است فقط جانجوری و صحتمندیش همیشه و کامیاب و سرفراز باشه. هر بیادر ما که باشه همیشه لبشان پر خنده باشه، همیشه لبخند باشه. لبخندشان ما کار داریم. سلامت باشین. سلام. باز امیدتان مبارک باشه. وقت خوش داشته باشه. سلامت. بخیر باشین. د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا وا زموږ د نن ورځې خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه.
تر بیا او بلې خپرونې چې زه شمس الله هیلمن ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم تاسې په لوی او بخښونکي خدای سپارم ښې چارې ولرئ. اختر دی بختور دی په کلي په ګودر دی اختر دی بختور دی په کلي په ګودر دی د ټولو مبارک شه په سمکه په غر دی د ټولو مبارک شه په سمکه په غر دی.